بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د MS Office 2013 لیکچر نمبر 38 دی 38. نو را به شو اوپن وکړو MS Excel 2013. نن زموږ سره ویو مینیو ده د Excel لاست لیکچر دی اخره. نو چې کوم اهم دی هغه ته وکړو، باقي په MS وړ کې شوي دي ټول. نو په ویو کې ټول زموږ سره دی چې ورک بک ویو، یعنی دا پیج دا ورک بک ته مونږ ته په کومه طریقه شو شي ویو. د دې ځین کې هم مونږ دا ډیسکس کړو الریډي. نارمل ویو دی دا څه دلته کې هم دا شته. یو زموږ سره پیج بریک پریویو دا داسې مونږ ته ښکاري، څنګه چې دا ښکاري ټیک دا پیج مونږ ته داسې ښکاري. بل مونږ سره پیج لی آوټ، نو پیج لی آوټ په داسې ښکاري. یو پیج دا شو یو دا شو، د ساید بای ساید شان ښکاري مونږ ته. کسٹم یوز مونږ ته راسي، کسٹم یوز کار چې کوم مونږ ته کې ویو کو هغه راسي انسر اډ کو پرس کنه مرکوم چی انس. اوکے بکو ټیک شو. نو انس ته کنه سکو شو کو نه مونږ ته داسه شو شي، یعنی ټول سیم دي. خان نارمل پیج بریک دې کې مونږ یوز کوو نارمل. خان زموږ څخه کسٹم کم دی هغه دیز نه دیز په دا راغی دا داس درازه دا یو چې زموږ سره کوم وو. دا شانته کې بل موږ د رولر چې رولر مونږ تخکاری کنه ښکاری. نو رولر مونږ دې ځین کې هم ویلو وی رولر ټیک ده. دې ځین نه هم ویلو دلته کې هم دا شته. ګایډ لاینز چې کوم دا کرخه مونږ ته دې دا کوي کرخه چې وی هغه سل چو ا دې مونږ ته شو شي که شو نشو داسې مونږ شو کولای شو او هایډ کولای شو. دا شو ټیک دی. ښه فارمولا بار د مونږ تخکاری کنه ښکاری. فارمولا بار د بر چې کوم زیاده فارمولا چې مونږ لیکو مونږ ته چې کوم فارمولا ښکاری دا زه دا یاد دی. ټیک ده دا د مونږ تخکاری کنه ښکاری. هیډینګ د مونږ تخکاری چې کنه ښکاری کنده A B C چې لیکلو او کوم 1 2 3 چې لیکلو دا سیدا دا د مونږ تخکاری کنه ښکاری. دا شانته کې زوم دی. نو کوم دا پیج غټاو نو پرس کې زما چې زیور څه ورسوم 200 تا ورسوم نو 200% دا څه غټ شي. مونږ ته دې ځکه نه هم مونږ دا کولای شو دا دې نه مونږ کومولای شو داسې زوم ان او زوم اوټ مونږ په وړي کې ویډیو. نارمل پیج زموږ سره 100 دی. ښه 100% زموږ سره نارمل پیج دی. زوم ټو سلیکشن یو دغه مو سلیکټ کړه یو ځای او هغه سکو زوم کوو نو داسې هم مونږ کولای شو. ښه ٹھیک شو. پرس له بده ځکه ولاړ یم کنه د سلیکشن ځای وسه کې یو زوم کېږي داسې هغه څه شو زوم شو دا دی. نو دا مونږ داسې کولای شو. نو واپس او ته ورسو. بل مثلا نیو وینډو. نو نیو وینډو کومه نیو وینډو راخلو. وینډو می نیو ډاکومېنټ راخلو. داسې شی دی په 1 کې 2 شو. دا شانت کې بیا واپس یو تراشم او بل راخلم نو په 1 کې 3 شو. بیا بل راخلم نو په 1 کې 4 شو. دلته کې مونږ ته هم دې ځکه کې پته لګی دی 1 2 3 4 دا مو څلور ډاکومېنټ دا راوغستو. آل ارینج ټول مونږ ته ارینج کا اوکے کنه ټول څه شو مونږ ته ارینج شو. یو دا څلور پیج ډاکومېنټو ټول مونږ ته څه شو دی ارینج شو. مونږ ته شو داسې کوم یې پکاري هغه داسې میکسیمایز کړه داسې نه. ټیک ده. په مو سره سپلیټ په منځ باندې یو پیج څخه دوه کوي رولر وی پیدا کوو داسې نه څنګه دا شوې دا ځان له رولر شو ځان له پیج شو دا ځان له رولر شو ځان له پیج شو داسې. ټیک شو. دا ځان له رولر شو داسې دا ځان له رولر شو. دې ځان له سکرول بار شو داسې ان دې ځان له سکرول بار شو داسې. ٹھیک ده. هایډ دا سپلیټ هایډ کې کنه سوري هایډ شو داسې به هایډ شي مطلب داسې بند شي ورک بشي. واپس څنګه شو کا ان هایډ کنه موږ څه شي دا داسې شي دا 1 او دا په 1 په 1 کې 4 بوک 1 کې 1 په بوک 1 کې 4 دا موږ شي دی هایډ شوی دی. واپس شو کوم داسې موږ څه شي دا شو شي دا هم څنګه شو کنه بس شي داسې موږ ته شو شي واپس بلا شي داسې. بل دې چې ویو ساید بای ساید موږ تر یو ډاکومېنټ له موږ ساید بای ساید شو شي لکه زم چې 1 موږ ته
ساید بای ساید څه شو کنه یو دا دی یو دا دی دا ساید بای ساید څه شو مونږ ته یو ساید ته او بل ساید ته په ام اس ورډ کې موږ په ډیټیل سره دا الریډي ویل دي ٹھیک ده ریسیټ وینډو خپل پوزیشن ته واپس کی بوزي فرض کړه یو څه غټوم یا ریسیټ وینډو پوزیشن واپس خپل حالت ته سکلو راوستو یې ګوره ورته دا سم غټ کو کنه په دې کړه کلیک کوم واپس په ډبل شي یا ساید بای ساید ویو ته وسه شي دا چینج شي نو که تاسو تفصیل کتل غواړئ نو ام اس ورډ پسې واپس وګورئ دا شانته کې بدل مو سره سویچ وینډو چې کوم وینډو موږ راخلو هغه وینډو پسې شي راوغسته شي لکه موږ 1 2 3 4 وینډو غانې دي پرس کومه 2 په کار دلته وسه شي 2 راوغه 2 دا ده 2 داس راوغسته شي ټیک ده یا پرس کومه 4 په کار داس په 4 راوغسته شي ماته پرس کوم 1 په کار ده 1 راوغسته شي 1 زموږ سره دا یو دی ښه بوک 1 ټیک ده دا سمون دا راغسته شو نو میکرو لا میکروس کې خاصه نشته ویو میکرو لا صحیح کار نه کوي او خاص دی کې شته هم نو ټول ویو کې د اساس نو او زموږ سره ام اس ایکسل اغه نن ختم شو نن زموږ لاست لیکچر د ام اس ایکسل نو امید ده چې تاسو به پوه شئ خو تاسو ماته پلیز یو پروجیکټ په ایکسل کې ساس کوي او ماته راولېږئ چې زماته هم تسلیم ملای شي چې واقعي الکانو سز د کړی دي یا زمانه پويږي یا نه پويږي نو پلیز یو پروجیکټ ساس کوي ډي ام سي ساده کوي ډومیسایل ساس کوي دارنګ بل څه وس ساس کوي یو شیټ ساس کوي یو بل ساس کوي د بجلی داس یو بل څه ساس کوي اما څه کوي میسج کوي کمنټ کې راولېږي چې واقعي تاسو پوه شئ او کنه نه پوه شئ نو نن پورې هم دومره کافي ده